زیاتره خلک چې د سټیراید کریم استعمالوي د مخ سپینوالي لپاره او کالو سر استعمالوي نو د دې ډېر زیات ساید افیکټ کیدای شي. زیاتره په یوټیوب باندې هم په فیسبوک باندې هم دا ویډیوګانې خلک اپلوډ کوي سیده نو زیاتره په هغې کې چې دی دا کریم خلک استعمالوي الیکا د هغې سره چې دی نو بیا دا په پاکستان کې ډېر زیات استعمالېږي. ډرمویډ شو سیده دې ډېر زیات نقصانات کیدای شي. دا زیاتره ملګري د سپینوالي لپاره مخ دپاره استعمالوي صحیح شو خپلو لاسونو دپاره کو میل او کو فیمیل ښځه او سړي دواړه سیده نو دې ډېر زیات نقصان دی. نن به دې نقصان باندې خبره کوو صحیح شو چې دې څه نقصانات کیدای شي. یو ډرمټالوجست د سکین ډاکټر چې دی نو هغه دا یوازې نه دی کوي د مخ سپینوالي لپاره دا چې دی نو په خاص کنډیشن کې استعمالېږي لکه څه چې موږ سوریاسیس وایو صحیح دی او خاص ډرمټایټس د سکین چې کوم سپونه یې څه ته موږ وایو صحیح شو په هغې کې استعمالېږي او هغه هم کالو سر نه شي استعمالېدی ځکه چې دې ډېر زیات نقصان دی. د اولنی نقصان چې دی نو سکین اټراپي ورته موږ وایو دا سکین چې دی نو دا نری کوي سیده. دې نه علاوه چې د سیبیشیس چې کوم دی نو هغه هم امبیلنس کوي. د هغې نه علاوه نور نقصانات هم کیدای شي ایون دو چې دا شوګر هم انسان ته لګولی شي. نو کاندې تاسو چې څومره استعمالوئ نو ښه خبر دا ده چې لاول د ډرمټالوجست نه تپوس وکړئ او خاص کنډیشنز کې دا استعمالېږي لکه څنګه چې ما وویل په سکین انفیکشنز کې استعمالېږي اگزیما کې سوریاسیس کې صحیح ده. او بل دا خبر کو د سکین دپاره پس مخ باندې یوز کول دپاره هم یو ډرمټالوجست لیکي نو خامخا یا د هایډروکوینون کریم سره یا د کریټین کریم سره استعمالولی شي خو هغه هم د یو خاص وقفې پورې مطلب دا دی چې کم از کم چې دی نو فرض کا یو میاشت یا دوه میاشتو نه سوا نشي استعمالولی. مننه. السلام علیکم.